ډبل ټیپ کوي، ډبل ټیپ نو چا چا ته به مونږ رسو، چا له به مولۍ لېږو، چا له به کجورې ولېږو، چا له به ګازرې. وعلیکم السلام ورحمت الله. سپنا جانې څنګه؟ سپنا جانې وروستي به ګیمونه کوو خو ځان ازره. وعلیکم السلام ورحمت الله. سپنا جانې څنګه؟ سپنا جانې وروستي به ګیمونه کوو خو ځان اړي د ملک شکار پرې خوړو. بس ای اوږدې اوږدې سترګې تورې کړه لکه د خامار داسې تیز ځایونه ګورې. ځان سنبال که ښه مزېدار. مننه یاره د ټولو ملګرو. د ملک سره سیګنل کار پرې خو. مننه. وعلیکم السلام ټولو ملګرو ته. 1400 کسان یې ټول شو ډک اورې گئے. ښه انگریزانو احساس نا دا مینو خود ما طرف ته بخپل را لا او ګر داس ډبل داس ډبل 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 دلته نه کوم مال دیسکه کام کی ته نه دیسکه یار ډبل ټاپ پول سپیډ ترا یو کی یو نو بیوقات بیوقات انگریزانو چمچی خبر اورا ټینډي خبر اورا ته کنه غنه غنه کی خاص ته ما کمنټس نه وې یا پلیټ وعلیکم السلام گائز ڈبل ٹائپ کرے نہ بی اوقات اسڑی دی خپل بی اوقات دی اے مینو تو زما سم پوری مسکان سماله خبر برابر ک کنه وعده کوم ویلکم ملک ولتا تو دلال اخکارم ز کینڈی سر دی نیولی خور می در دوی رشتے په طریقه می وعده کوم وای یو وعده خود کړی دی ایکچولی زارا آی ڈونٹ ہیو ا گڈ ساؤنڈ سسٹم سو دیٹس وای دی وائس از ناٹ کمنگ اپ سو داینه داینه دا دا اٹیټیوډ دا انگلیش منګل کوي زم چې پتوره ته دا سر وام دا د انګلیش لور دا نه دا ما فرین انګلیش وایم زه څه وکم انګلیش به ما څه وکم انګلیش باندې پښتو وایې کې نه مختار دا په څوکانو دی وایم پهلا فرند کچه ثانک یو سر دا سترګری د چیلی په شان دی برګی چیلګری دا ټیک نه دی فرند مې کې راځه شابه وو اوس اوف سٹائل تا مسکان سٹائل تا ګوره ها زما خو دې سټایل کې پر ټیک ټاک کې پر ټیک ټاک کې دا سټایل وینځه پورا ټیک ټاک کې دا سی پزول ستر کې معنی دي لري یو چاپا دا یو چاپا دا گائز ڈبل ٹیپ کرو ڈبل ٹیپ دیکھ ملاوی کے نا ملاوی کے نا سوزا ویلکم ہے نا یو چاپا دا کوئی فان تے شما خبر ہی بڑے مقصود کی دے سی فان نے کلا گانا یا وائے کیا لگا نہیں چل دینو سکے وا سارا گائز ڈبل لاسٹ کا سان لاسٹ گولان لاسٹ کا سان لاسٹ گولان لاس گولان دل ادا در کوم اوره گا ون فلاور گائز ار کے پلیز لاس کا سان لاس گولان مل کرو لاس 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 سینڈ فلاور گائز ون ون فلاور سینڈ ون ون فلاور یو یو گول بنا یو یو گول یے تھینک یو سو مچ فور ون فلاور پی سی ار کے یو گیم کا پر مسکان را لڑا یا کا پر مسکان اے اے گولا پاتی تری یو گول پنشمنٹ پسو Let's go.